बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د برایټ فیوچر کمپیوټر اکیډمۍ د طرفه نن زموږ څلورمه ویډیو ده چې نننۍ ویډیو کې به موږ جوړو سیلري شیټ منتلی سیلري شیټ چې په کمپنۍ کې دا ورکر کار کوي او د هغې لپاره دا کوم د سیلري د حساب کتاب کېږي یا د هغې هغه سیلري سلیپ دي ته میاشت پس میلاویږي دغه کوم اکاونټنټ چې ناست یو د دې د حساب کتاب کوي د هغې لپاره به موږ یو پریکټیکل فایل جوړو نن او تاسو موږ سره اوسئ. د ټول نه لومړی موږ د دې یو سمپل ډیزاین کوو چې د لوک یې چې دی دا ښکلي ښکاري. سمپل ډیزاین د هغې لپاره به زه د سلیکټ کم او دا ټولز به یوز کم مرج اینڈ سنټر. دې کې چې کومه کمپني مثال د کومې کمپنۍ لپاره ته فایل جوړی هغه کمپنۍ نوم به ورکړي او بیا چې دی د هغې نور ډیټیلز چې کوم دی د هغه به له په ټایټل بار کې راولي او دې له به سایز چې ته څومره دی هغه به له غټ کې او فونټ سټایل زه به ټایم نیو رومن استعمال کوم. دغه شانتې دې له که تاسو کلر ورکوئ بیک ګراوند کلر څومره کلر پکې ښکلي کلر استعمالولی شئ هغه کلر چې دی هغه به دې کې ښکلي ښکاري. دغه شانتې دا موږ اوس منتلی سیلري شیټ merge and center. دلته چې د کوم منت لپاره مونږ سیلري شیټ جوړو دلته به هغه منت راشي. اوس مونږ سره جون 2023 او دې ټول نه به زه سنټر ته کړم. دغه شانتې دې له به هم ټیکسټ سټایل چې دی هغه به ټایم نیو رومن شي او سایز چې دی دا به مونږ بولډ کړو او دې له به بیک ګراوند کلر ورکړو دا او دې له به ورکړو دا. دغه شانتې په دې کې موږ سره د امپلای آی ډي یو کمپنۍ کې امپلای کار کوي د هغې له یو آی ډي نمبر هم ورکړئ د هغې کمپنۍ کارډ ورسره میلاویږي. دغه شانتې د امپلای نیم ډیزیګنیشن بیا ورکینګ ډے بیا لیو اور ایبسنٹ بیا دې موږ سره اوور ټایم basic salary بیا دې موږ سره allowance بونس او دې کې به موږ سره لون جی پی فنډ او ټیکس. دغه شانتې دلته به موږ سره نیټ سیلري
دلته به مونږ امپلای آی ډي ورکړو. فرض که مونږ سره BF001 دا فرست امپلای آی ډي شوه. د شانتي مونږ سره فرض کا 20 امپلایز دي. دا ټیبل به زه آل بارډر کم دې ځای نه دغه شانتې دې له دا ټایټل له چې دی دې له به کلر ورکم او ټیکس کلر مو وایټ کړو. ها دې کې به مونږ یو څو ډیټا انټر کړو د پریکټس لپاره. فرض که مونږ سره یو امپلایز دی ریحان، ډیزیګنیشن یې دی مونږ سره منیجر، دغه شانتې بل دی مونږ سره امتیاز، دغه مونږ سره کمپیوټر اپریټر، دغه شانتې مونږ سره بل شو ارزنان، ګرافیک ډیزاینر، بل شو مونږ سره ریاض احمد، پروګرامر دا څلور پنځه نومونه مونږ ولیکلو. اوس په دې باندې به مونږ پریکټیکل کار کوو. دا ورکینګ ډے چې دی مونږ سره په منت کې چې څومره ورکینګ ډے د ویکینډ نه علاوه هغه به راځي. لیو آر ایفسنټ چې دی کوم چوټیو کې هغه به راځي، یا بیماری یا په سرکار باندې پاتې شي. دغه شانتې په دې کمپنیو کې مونږ سره خپل ډیوټی ټایم چې هغه 8 ګنټې او د هغې نه اضافي کم کار چې کېږي نو هغه د اوور ټایم په حساب سره هغه حساب کېږي. نو د اوور ټایم به پکې د هغې دپاره بیسک سیلري چې کله ته یو کمپني جاین کوې یو سیز جاین کوې د هغې تا ته بیسک سیلري د هغې کار کومه سیلري چې خپله نو هغه سیلري ورته میلاویږي. الاونس د سر ټرانسپورټ وغیره رهایش لپاره چې کوم سیز میلاویږي هغې ته الاونس ویلی شي. دغه شانتې بونس دنه کارکردګي ښه راشي، دنه مطمئن شي، خپل ټیم والا ته مطمئن شي، منیجر ته مطمئن شي، دغې د وجې دته بونس میلو شي. لون جی پی فنډ او ټیکس چې دی نو دا مونږ سره لون چې د کوم قرض اخیستی د کمپنۍ نه هغه ترې کټ کېږي. جی پی فنډ چې دی کوم دی چې ریټایر کېږي او دته کوم فنډ میلاویږي له کمپنۍ نه وځي او بیا دته کوم فنډ میلاویږي هغه فنډ هغې ته جی پی فنډ ویلی شي. دغه شانتې ټیکس په کوم ملک کې چې ته پاتې کېږي د هغې قانون لا وغیره به ته تسلیموې. د هغې مطابق چې کوم ستا په سیلري بیسک سیلري باندې کوم ټیکس یې هغه به ترې کټ کېږي او نیټ سیلري بقایه چې دا هر څه ترې کټ شي او کوم تا ته میلاویږي هغه ورسره جمع شي، نیټ سیلري سره شي هغه به تا ته میلاویږي. په دې کې دا کوم کلرز چې مونږ ګرین یوز کوو اوور ټایم بونس بیسک سیلري دا به مونږ سره د امپلای ته چې دی دا به ورته میلاویږي. او چې دا کم مونږ لایټ ریټ راولو نو دا به د امپلای نه د سیلري نه به مونږ سره دا کټ کېږي. دغه شانتې دا لیو آر ایبسنټ هم دا به ترې هم کټ کېږي، دا به هم دا کلر شي او دا چې دی دا به ورته میلاویږي نیټ سیلري دې له مونږ کلر ورکړو. دا مونږ سره سمپل یو ډیزاین تیار شو. اوس چې دی په دې کې به مونږ نن یو سمپل فارموله کوو د بیسک سیلري او ورکینګ ډے او دلته به مونږ نیټ سیلري راوباسو سمپل. نو ورکینګ ډے خو همیشه لپاره مونږ سره تقریبا چې دی 26-27 راځي، نارملی 4 ویکینډس پکې راځي. 26 مونږ ورکینګ ډے شوې او بیسک سیلري شوه دا منیجر دی فرض کړه د 52,000 بیسک سیلري شوه. دلته به اوس نیټ سیلري به د څنګه راځي یا د دنه به د دې ټیکس کټ کېږي د دې بیسک سیلري په حساب سره 5% ټیکس کټ کېږي. 5% ټیکس چې دی هغه مونږ سره سمپل په دې طریقه کټ کېږي از ایکول ټو دا ډیوایډ بای 100 ضرب
5% या 10%. बेसिक सैलरी, बोनस, अलाउंस دلته میلاو شو 500، بونس ورته میلاو شو 1000 او جی پی فنډ دې کټ شو 1500، دغه شانتي لون دې کټ شو 1200، ټیکس دې کټ شو 560. نیټ سیلری به مونږ سره څنګه راځي is equal to basic salary plus allowance plus bonus minus loan minus GP fund minus tax. دا نیټ سیلری مونږ سره رااله، دته به دا نیټ سیلری میلاویږي. انشاءالله پر روان کلاس کې به مونږه په دې کې بیا لیو یا اوور ټایم کوو او بیا په نیکسټ کلاس کې مونږ انشاءالله دې لا یو سلیپ هم جوړو در دې پورې انشاءالله دې باندې پریکټس وکړئ، نوی کار چې دی هغه به ته زر اپلوډ شي. والسلام.